لیکن بس د فکر او په دغه د سعادت مجلس ته خدای پاک راوستو موږ هم په دغه سعادت نو دغه یو لوی د سعادت تقریب دی. اوس دا شاعر وویلې چې الله انعام حافظه ستا دا یو شی دی چې لس کسه چې دوزخ پر واجب سوی دی هغه به د حافظ په شفاعت الله له جهنمه لرې کړي د خاندان. دا راته وایي دا لوی ډګري ده که لږ ډګري؟ دا جواب به مجمم راکوي. که اوس یو سړی رالی د ټول یورپ او د امریکې پیشلیان یې کړي وي لس ډګري و الله ته پیش کړي چې الله د یورپ او د برطانیې د جرمني او د کم ځایو چې د آیلینډ د تایلینډ ډګریانې مې راوړي دي دا زما پلار را د شفاعت توفیق دغه راکړه چې زه شفاعت وکړم. الله به وایي دا ډګریانې نه کوي. دغه قرآن چې چا له سینې سره ولګاو او دغه قرآن چې چا په زندګي کې راوستی د هغو دپاره الله د رفعت او د بلندۍ وعده کړې. يرفع الله الذين آمنوا. د دې څه مطلب دی چې د کفر د امریکې هغه لوی کافر اوباما دغه یو طرف ته کې یو ادنا مؤمن تر زیات دی. یو ادنا مؤمن تر زیات دی. يرفع الله الذين آمنوا. زه ایمان والا ته بلندی ورکوم. ایمان والا به بلند وي تر ټول دنیا لمرګ بعد. اوس پته نه لګي ځکه دا راځي چې د قیامت په ورځ به اعلان وشي اين المؤذنون اين الفقهاء اين العلماء. دلته اوس د مسجد د مؤذن څه قدر دی؟ تر ټول محشر کې به تر ټولو غاړه بلند وي. وی دا د مسجد مؤذنو چې د الله لویي بیانوله خلق یې والله ته رابلل. حي على الصلاة راسه مانځه ته حي على الفلاح. په دغه کې د کامیابي مانځه ته خلق رابلل ځکه د هغه به مقام تر ټولو بلندوي. په حدیث پاک کې راځي چې چا وکاله په مسجد کې اذان ورکړي د جهنم اور پر حرام. اوس د مؤذن قدر چا کړي؟ او الله به اين الفقهاء اين العلماء اين الائمه. دغه د مشتان امامان دغه فقها علما چیرې دي؟ الله به وایي چې تاسو ځئ. دا نه معنا حساب او کتاب ارڅ. خو بعض خلقو ته الله دا وایي چې ما وتی ته دا علم د دغه دپاره نه و درکړی چې زه نن وتی ته عذاب درکم د خلقو په مخ کې رسوا کم. قوموا وانتم الطلقاء. تی ولیاسئ د جهنم له اوره آزاد. دا د علم په برکت د قرآن په برکت. قیمت چې دی هغه د ایمان والا دی. ما ته ګورئ راتلو والا ته مه ګورئ چې کښېني ولري. قیمت د ایمان والا دی د علم والا دی د حافظ قرآن دی د دیندار دی د تقوادار دی د ایماندار قیمت دی د الله په نزد. ګاډۍ والا دی صرف لري کوریزین لري لینکوزر لري بنگلې لري ماشاءالله. دغه کسان که ایمان والا وي تقوا والا وي کېدلی شي تر دا نور مخته شي. لیکن که صرف ګاډۍ او کوریزین ورسره وي نور د الله نافرمانه فاسق او فاجر یې د دغه قیمت د الله په نزد. موږ په جرمني کې ګشت کوئ شتوتګارت یو شیر و مرسدس کمپنی نو هلته یو کشمیری په ما باندې ګشت کوئ یو کمپنۍ کې ګاډۍ ولیاړو مال د دې قیمت څو دی؟ ول 15 کروڑه روپۍ قیمت. څو قیمت دی؟ په مسلم باغ کې د 15 کروڑو په ګاډۍ کې څوک شي نه راوځي.
کم سردار چې نواب صاحب دی جواب راکړه یا لاس پورته کوي چې نسته یا ستا دا راته وایي دا هغسې په دا اندونیشیا کې زه به ورغلم ما بول دا شی شته دوی بول نسته د دوی دغه لاس چې بېدی کول معنا شته موږ خو ویل نشته دوی بول شته موږ به هر واره پر خطا وکړو د اندونیشیا والا مذهب خو نه دی چې لاس دی کوي چې شته نو ګاډۍ نسته د 5 کروړو ما ویلې په کوي څه وردا د کمپنۍ مالک مادګر وخت خپل سپي ته چکر کې ورکوي نو که ګاډۍ د 5 کروړو په هغه کې کېنستل د عزت شي بیا د جرمني د انګریز سپی هم تر موږ عزتمند دی موږ خو د سیاسي هم طاقت نه لرو نو دغه شیان د عزت نه دي او حدیث پاک کې راځي ان الله لا ينظر الى صوركم واموالكم ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم الله ستاسي وشكلو ومالو ته نه ګوري الله وستا و ایمان او عمل ته ګوري څومره د لما سره تعلق جوړ کړی دی حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ یو تور غلام او حبشي او ایمان شي راوړي ډېر تکلیفونه کافرانو ورکو الله اکبر زملا عام سره دا ګرځمان دیوالان هماسته د بزرګي ټکی پسره دغه کړی دا والله ته معلومه ده چې په مجمع کې کم سره له خدای سره تعلق لري د مې کرسي بیان کول دا د بزرګي نشانه نه ده بزرګي ځان له یو شی ده نو هغه حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ کافرانو په تکلیف کې نو ما خبر مال عام سره چې دغه چې ما د عقیدت او د تعلق مجمع ده شاګردان دي دغه په مخ کې دا د مسلم باغ بچان زما په غاړه کې رسۍ راچولي او د مسلم باغ په بازار کې متیري او ډبرې پسرا وایي دا څومره د ذلت او دغه شی به ماته معلومه شي حضرت بلال ایمان والا بچانو په مکه په کلی کې رسۍ کې اچولې و لکه په سپکه چې اچي او ډبرې به پسستلې تکلیف به ورکي ابو بکر ډیر وزړلې ورځ چې الله ته توفیق راکړي چې بلال آزاد کما او ورسمه چې ورلې والوي کافر ته ویلې ولدا بلال باندې کې پراخر ول پر در خرڅومه ول په څو باندې ول په 2 دینار دور ته ویلې ابو بکر صدیق ولذي راکم کا ولنیکمو والواخد 2 دینار چې روانه کوي هغه سردار کافر ورته ابو بکر خطا وته پر ډیر بیکار شي برابر شي بلال څه قیمت لري چې تعالی مازه په 2 دینار واخستي او قسم دې کذا لشتک سوي وای د غیب مدر کاوي ابو بکر کافر خطا وته چې په سونی دراته لای بلال بما اخستي والله العظیم تا ته معلوم دی د بلال قیمت الله او رسول په نسبت د بلال قیمت دا خو ایمان والا دی د ایمان والا قیمت والله او رسول ته معلوم دی وتا ته نه معلومیږي نن د ایمان والا قیمت د علم د قران والا چې قران په سینې کې د قیمت ما او تا ته نه دی معلوم چې د قیامت ورځ راشي او دا به ورته وایي ويقال لصاحب القرآن اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك آخر آية تقرأها أو كما قال عليه السلام ويايا اي حافظ قرآن ويايا د جنت پر درجو خیزه ستا هغه آخري مرتبه ده چې پر والناس ودرې دا به څومره درجې په جنت کې
قیمت د ایمان والا دی. د چا دی؟ يرفع الله الذين آمنوا مال و ملک و نقشا پیسو سرمایه دا د عزت دا د دنیای عزت خو دی، لیکن دغه د فخر شی نه دی چې ته فخر وکړې او ځان له دا وایې چې دا زما د عزت. نبی علیه السلام یو صحابي ول راځه د انصاري صحابي ول یزمز یو صحابي بیمار دی درځه پښتن دی عام صحابي او صحابه په لطف شو ګرځیدل پوند به سست وي لاسونه به وچکلا کوله خواري داسې نه و چې دا عزت چې ورلمه نو زه مو سره روانم چې کمرې ته ورورسېدو ته ماته یو دم پیغمبر لاس واچو ودرېږه بس زه ودرېدم په دروازه کې نبی علیه السلام ورننوتی دا پښې داسې شولې لکه تر بستره چې اوړي تر بالښت اوړي سره دا پښې پورته کوي. هغه صحابي په کونج کې پروت و دروازه خلاص و او په سین د کمرې هېڅوک نه معلومېدی. ما ورته وویل چې راووتې فداک ابي و امي ای نبي زه درته ستا قربان شم. تا په کمره کې چې ننوتې یو د ماته اشاره وکړه زه د ملګري وم تا ول ودرېږه خو زه هم پوښتنه د سره وم تا روان کړی وم بیا د ولې ودرولم او بل تا پښې ولې د یاړولې او هلته خو هېڅوک نه و ډول تا ته پته وه دا پر الله دومره ګران و 5,000 فرشتې د ده و عیادت ته ناستې وې له اسمانه چې تر اوسه نه دي رانازلې شوي 5,000 فرشتې د یو ایمان والا پوښتنې ته راغلي دي عیادت و پوښتنې ته وایي. د سعد په جنازه کې رسول پاک صلی الله علیه وسلم د ګوتو پر سرود دی صحابه ول یا رسول الله ولې دی دی ول اهتز له عرش الرحمن د سعد په مرګ باندې عرش وشورېدی عرش وشورېدی او دغه دومره فرشتې په جنازه کې شریک دي چې د پښو د لګولو ځای نشته. دغه د ایمان والا مقام دی. او ما ورته نن د پروفیسر قدر ستا ډاکټر لوی سړی هر سړی لوی سړی دی چې ایمان والا وي هر ډاکټر انجینیر لوی دی چې تقوا والا وي هر وکیل لوی دی چې د الله سره تعلق وي د الله نه له عالم سره دوستي ده نه له حافظ سره الله هر ایمان والا چې ابوبکر صدیق نه چې دی هغه تاجر و څوک تاجر و دا ټول علماو ته معلومه ده لوی تاجر دکانونه و لیکن دا درته وایم چې پر دغه پر ابوبکر سلام راغلی دی پر ښځو هم سلام راغلی دی پر ابوبکر سلام راغلی لیکن سلام دا یاد ساتئ سلام په هغه وخت کې نه دی راغلی چې په کوم وخت کې ابوبکر تاجر غټ تاجر و او جج و او فیصل و او دکانونه و تجارت و هلته سلام نه راغلی چې کوم وخت ایمان راوړي او له ایمان سره دعوت او تبلیغ شروع کړي له هغه سره مال پر الله او پر رسول ول د الله پر دین او پر رسول ولګاوي دا دکانونه قربان کو مال قربان کی ارث قربان کو یو ورځ ناشته